Kasharan wanta wala tidas pana Milman damanti kadi rahli Kasharan wanta wala tidas pana Mira khana khwan shagirde de shahra Aap imaan ka galti bhi kare pa Gulsana bar gulsana bar ke ye khaja ke dam lo aap khayo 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 Ale kau berada sama kita. Dabahar nombor lagi, khatan pasti. Si bulbul. مقام ترتینو کی پتن کا باندی دی جانان پتے مختورن بپا کلات پارا کیا مدوی جے امیش دوردی دپل نقصان پتینو خان غالب تبستن دغپی شدنو دی بیلی اکسر ارٹ ڈیران پتے یارانو نن زما سر خفقان من کرشو غلب شو دغدت مسلمان من کرشو غلب شو دغدت مسلمان من کرشو خدا دا ابو جہل خلق دا قسم بیان شنو عمر دا محمد آخر دمان من کرشو یا عمر دا نبی آخر دمان من کرشو غلق شو دا مدد Namaste.
غدت شد غدت مسلمان درشون يا رسول دمار سرفران من درشون غدت شد غدت يا غالب الأمة شوف خبرداري أوامك خبرداري أوامك او بیا اخرنه کې تر چې پښتو فکر د نورو د راحت پښتو صبر کې نه هات پښتو ایثار دی پښتو مینه محبت پښتو اخلاق دی سره امن پښتو تک پسمادار دی والسلام دا نیت ما نیک محمد کمر سے د پندور شهر نه بعد زو تا کوستا استفاد ما رہس کرے جنتیا ما خامرا دیر تٹو دستر کو جن میں پکا ندی ما تہس کرے جنتیا ما خامرا دشراب ولے نغوڑم جنت کے دلتا دائدا سنم دا شنڈو جامرا دشراب ولے نغوڑم جنت کلیات دمرا احترام قیام را شکر خدای خدایانو ته د خدای کلام نه بعد زو زو مایون همدر ته تبا کو چرا شی او تاسو ته خپل خدای کلام پیښ لګي کوم کی اسمیر سره نور منګری و ناس نو سرانو کندولو کسرانو السلام علیکم
اوریجنل چې دا د ډیرو مصالحې خبره ده نو زه کریډیټ ورکوم کار ممبرو ته کار مصالحه